سلامونه او نیکې هیلې تاسو ته ټولو ملګرو ته او ستاسو ته دومره قوي او فلسفي بحث وشو. زه اوس حیران یم کوم ځای نه شروع کړم څه ووایم. دا زما ډېر سوپرفیشل یوې غوندې بحث دی. کاش زه په وخت راغلی وای دنه مې نوبت مخکې اخیستی وای نو د اولې خبرې کې بې خونده نه داسې ذهنونه تازه وي، خو زه بیا هم هڅه وکړم چې تاسې ځان سره ولرم. استاد بعضې خبرې چې زما شاید زه تکرار هم کم او تکراري هم وي تاسې دپاره زه به یې هم ولرم. بله شکه چې د ورزش اوس یوه انډسټري ګرځېدلې ده، یو صنعت ګرځېدلی دی په ټوله نړۍ کې. په انګلستان کې میلیاردونه ډالر دي. قطر ایرویز د نړۍ نمبر 1 ایرلاین بیا اعلان شو، خو د دوی سرمایه ګزاري د قطر ایرویز نه هغه انګلستان کې چې کوم فوټبال کلب اخیستی هغې کې ډېره ده. کله چې دوی خپل د عربي نړۍ بحث کوي چې موږ خپل دغه اقتصادي تنوع منځته راولو او د تیلو نه نور اخوا ته فکر کوو، نو تمرکز په دې باندې دی چې څنګه ورزشي صحنه کې د ورزش په میدان کې سرمایه ګزاري وکړو او په دې لړ کې د خپل د اقتصادي لارې چارې جوړې کړو. د بېلګې په ډول زه تاسو ته ویلی شم عربي امارات په دوه شیانو باندې متمرکزه دی یا درې شیان که ووایم چې هغه دوه یې بیا سره یو بل سره تړاو لري. دوی ډېر ریلاینس یا د دوی هغه تکیه په تیلو باندې وه او دغه اوسنی اقتصادي حیثیت یې د تیلو په مټ باندې لاسته راوړ. دویم لامل چې و هغه د دوی دغه جغرافیه وه چې نقطه د وصل یې وګرځوله او د هغې نه په استفادې سره ټوریزم ته ګرځندوی ته وده وکړه. انشاءالله ټول په پښتو پوهېږي که نه، که څوک نه پوهېږي زه کولی شم چې بیا کوشش وکړم ګر چې دومره ښه دري نه وایم، خو به هر حال که بیا ضرورت وکولی شم. ټوریزم له لارې وه، لیکن د آی سی سی انټرنیشنل کرکټ کاونسل مرکز چې دی پخوا روټیشنل و، په هېوادونو به ګرځېده لیکن مرکز یې د انګلستان لارډز و. اوس دا راغلی او د دې هیډ کوارټر په اماراتو کې دی. دا هیډ کوارټر اماراتو ته راغلی. څومره تجارتي سیالۍ چې کېږي دوی ورته زمینه مساعدوي چې دغه لوبې راوړي او دلته یې وکړي. دوی خپله هغه کوم انساني ځواک چې دی نه لري چې لوبې ورته وکړي، نو د اسیا نه لوبغاړي دوی قرض وړي. د دوی د کرکټ ټیم که تاسې وګورئ، که د فوټبال ټیم یې وګورئ، که د هاکي ټیم یې وګورئ، دا ټیمونه ټول د چا نه جوړ دي. دې کې سریلنکایان هغه درېیمه درجه لوبغاړي، دویمه درجه هم نه، هغه چې کلب لیول لوبه کوي او فکر کوي چېرې ملي ټیم ته نشم رسېدی نو ته راځه چې لاړ شو اماراتو ته. عمان اوس په دې باندې سرمایه ګزاري کوي، سرمایه داره هېواد دی، کوشش کوي او دا ولې کوي چې د نړۍ د اقتصاد یو غټه برخه دې پورې تړلې ده. ځکه تاسو بیا د کرکټ نه یو مثال درکړم. آی پی ایل چې کله شروع شو نو د دې لومړی نشریاتي قرارداد 100 میلیونه ډالر و او دا سوني تلویزیون اخیستی و تر نه پوهېږم 2014 یا 15 پورې یا 16 پورې دې دوام وکړ. سوني به هر کال بیټ کوو یو 50 میلیونه 60 میلیونه به پې ورپورته کړ. تیر بیټ چې په 2013 کال کې وشو 400% زیاتوالي سره د 3 کالو لپاره 1.4 میلیارډ ډالر باندې واخیسته. صرف د دې هغه د نشریاتي رایټس دا دوی واخیستل او دومره د دې د نشراتو په مارکیټ باندې کنټرول لري. که تاسې د خپل فیسبوک لایف ته لاړ شئ او د آی پی ایل لایف لوبه د خپل موبایل سکرین نه وغواړئ چې دا تاسې یو 15 ثانیې یا 20 ثانیې نشر کوي، نو په هغه ساعت باندې ستاسې ویډیو شټ ډاون کېږي او ستاسې اکاونټ به د یو مدت دپاره دا به لاک کېږي، تاسې ترې استفاده نشئ کولی. دا د دومره دوی ته اهمیت لري. لالیګا نه خبر یاستئ، هر لوبغاړی په میلیونونو سلګونو میلیونونو ډالر باندې خرڅېږي او اخیستل کېږي. یا که تاسې وګورئ قطر د فوټبال د راروان جام غالبا دا یې کوربه دی او دا ثابته شو چې دوی خلکو ته رشوت ورکړی و تر څو دغه رایټس دی واخلي او هغې یو غټ سکینډل نړیوال جوړ شو. په داسې حال کې چې قطر فوټبال نه لري، یعنې د هغوی هغه ټیم شاید په 100 کې هم را نشي، لیکن هغه تکل لري چې دغه لوبه دلته راوړي. د څه دپاره؟ یو اولمپیکي یو دوره لوبې یا یو فوټبال ورلډ کپ میلیونونه انسانان یوې ټولنې ته بیایي او د یوې ټولنې اقتصاد ته ما یو وخت یو ریسرچ کې لوستی و چې د دوی 10 کلن مزل په یو کال کې ورته ترلاسه کوي.
سره د هغه سرمایه ګزاري چې دوی لاسته راوړي. خو د هغې نه هم مهم دا ده چې د دوی هغه کلچرل ډیپلوماسي چې ده هغې ته وده ورکوي. د قطر په اړه باندې چې موږ کوم ذهنیت لرو دا چې کله فوټبال ورلډ کپ ته ځو د دوی میلمه پالنه ګورو، د دوی برخورد ګورو، د دوی هغه امکانات چې موږ ته برابروي، زموږ ذهنیت تغییر خوري. نور موږ قطر ته د تیلو شیخان بیا نه وایو، کوربهپال میلمه پال دا ورته توریزم ته وده ورکوي. نو اقتصادي اهمیت په ټوله نړۍ کې تر دې کچې پورې دی. دویم اړخ کې که موږ تاسو وګورو د افغانستان غوندې هیوادونه چې پولرایز دي، ډیسینټیګریټ دي، مات شوي دي، زموږ ټولنیز جوړښت مخکې استاد هم په بحث وکړو، ټولنیز جوړښت مو شدیده ضربه لیدلې ده په تېرو 40 کلونو کې. حتی د مشروطیت د پیل نه چې کله سیاسي خوځښتونه شروع شو، متاسفانه په افغانستان کې موږ ونه کړی شو چې مین سټریم ملي سیاست منځته راولو. د دې په ځای دلته سمتي او قومي سیاستونه منځته راغلل. چا د پښتنو ځوانانو ډلې جوړې کړې او چا افغان ملت جوړ کړ او چا شوله جوړه کړه او چا ستم جوړ کړ. دا سلسله روانه وه، لیکن کورنۍ جګړې موږ دومره وځپلو که سل وارې انکار وکړو د حقیقت نه سترګې پټې کړو چې موږ د ټولنې په توګه ویشل شوي یو. اول په لویه کې په قومونو ویشل یو، بیا په سمتونو ویشل یو، حتی په کلو بانډو باندې ویشل شوي یو. دغسې مات ډیسینټیګریټډ ټولنې ضرورت لري هغه عناصرو ته دا بیرته کوشیر کړي. که تاسو جرمني ته لاړ شئ، د برلین دیوال 10مه کلیزه څو اونۍ مخکې ونمانځل شوه، لیکن هلته پس له 10 کلونو چې یو تعلیمي نګاه نه پرمختللی هیواد دی، اقتصادي نګاه نه پرمختللی هیواد دی، نن هم هغه د برلین هغه ویش تر اوسه پورې موجود دی. اولته د خلکو ترمنځ ویش شته. موږ چې 40 کاله کورنۍ جګړه مو کړې، تعلیمي کچه مو ډېره ټیټه ده، سیاست مو یعنی حزبي سیاست مو د پیله قومي و. موږ په قومونو باندې ویشلی یو ملت یو او ملت جوړونې لپاره دلته موږ غالبا هیڅ کار نه دی کړی که مبالغه نه کوم. اوس ورزش په مجموع کې او هغه لوبې چې په هغې کې د یو هیواد ملي ټیمونه په نړیواله کچه باندې ښه ځلیږي، یو ډېر ښه عنصر، یو ښه الیمنټ ګرځېدلی دی. او په دې لړ کې زه 2 مثالونه تاسو در کوم. لومړی مثال د ساوت افریقې دی. جنوبي افریقا کې د اپارټایډ په زمانه کې توریانو سپینیانو کیسه موږ تاسو ته معلومه ده چې په هیڅ صورت دوی یو ځای کېدو ته حاضر نه وو، هغه اشرافو، د غلامانو، بیچارهګانو. اویایمه لسیزه کې د دوی په سپورټس کې په نړیوال سټیج باندې ګډون باندې بندیز ولګېد. او هغې اساسي دلیل دا و چې هلته سپورټ یا لوبې چې وي یوازې د اشرافو کسب و، توریان پکې نه وو. او اشراف څوک وو؟ سپینیانو. تر 90مې لسیزې پورې چې کله نیلسن منډیلا اپارټایډ سلسله ټوله شوه او نیلسن منډیلا واک ته راغی، نو په دې شرط سره دوی ته دا چانس ورکړل شو. دې ته تاسو وګورئ چې اپارټایډ په مقابل کې خو ډېرې مبارزې وشوې. د نیلسن منډیلا د مبارزې نه هېڅوک سترګې نشي پټولی، لیکن د سپورټس په میدان کې د دوی د صحنې نه ویستل یو بل قوي فشار آله د هغه خلکو لخوا نه چې بشرپال ځان بولي او په دې باور لري چې ټول انسانان سره برابر دي. یعنی هغه مطالعې که تاسو وګورئ طبیعي چې کورنۍ مبارزې، نړیوال بندیزونه، نړیوال فورمونو باندې مبارزات دي خپل ځای درلود، لیکن د سپورټس په میدان کې چې په 2مه نیمه د 20مې پیړۍ کې وده پیدا کړله، فوټبال کې پیسه راغله، شهرت راغی، حیثیت راغی، اولمپیکي لوبو یو دم یو بله ننداره وړاندې کړله. دلته د ساوت افریقا نشتون سپینیان په احساس کمتري کې گرفتار کړل چې موږ په سټیج کې شتون نه لرو، په نړیواله کچه بیخي یو نه. د دوی لوبغاړي به یا استرالیا ته تلل یا به انګلینډ ته تلل، هلته به په کورني ټیمونو کې لوبه کوله، ملي کچه باندې به یو نیم راوته. چې په دې لړ کې زه یو مثال لرم چې کاپلر ویسلز په نوم باندې یو کرکټ لوبغاړی و چې دی مجبور شو چې استرالیا ته کډوال شي، ولته د استرالیا په ملي ټیم کې ولوبېږي. او ده همیشه دا ارمان کوم چې زما ارمان دا دی زه د ساوت افریقې په نوم باندې یاد شم، زه افریقایي لوبغاړی باید ولوبېږم. یعنی د اپارټایډ د منځه وړلو په برخه کې ورزش ډېر قوي رول ولوبو. یا که تاسو په یاد ولرئ د افغانستان باندې چې کله شوروي حمله وکړله، نو غربي نړۍ د هغه د مسکو اولمپکس بایکاټ وکړ. دا مسکو اولمپکس بایکاټ یو تحلیل دا دی چې د دې لامل شو چې د جنیوا د مذاکراتو پروسه پیل شي. یعنې په سیاست باندې دومره ژور اغېز د سپورټس دا واړه مثالونه دي. کوتیدووا یا ایوری کوسټ چې په انګلیش کې بولي، په افریقا کې یو بل هیواد دی، کورنۍ جګړې تجربه کړې، ډېرې بدمرغۍ لیدلې دي او کورنۍ جګړې قومي وه. هلته د فوټبال کپتان د یو قوم او
کم فارورډ لاین کې چې کم سټار لوبغاړی و دی د بل قوم و او زما یادېږي چې زه کله په 2012 کې په غانا کې هم ما سره یو کوتیدووا اوسېدونکې میرمن وه دا فوټبال لوبې ته ولاړه وه او ژړلې د افریکن کپ اف نیشنز لوبه وه فاینل و کوتیدووا ورته وتلی و په 2012 کال کې نو ما دې ته ویلې چې ته خو ډېره هیجاني یې زه پوهېږم زه هم سپورټس مینوال په توګه په دې پوهېږم چې دا څه معنا لري لیکن ستا د احساس ما ته بل شی ښکاري وایم دا کپ باید موږ وګټو دا زموږ د ژغورنې کپ دی This is our trophy of survival. حیران شوم ولې؟ ویل تېر ورلډ کپ کې دغه زموږ د قوم فارورډ وبخښئ ډیفنډر متاسفانه اشتباها سلف ګول وهلی و اول ته چې کپتان چونکې د مقابلې ډلې و نو په ټول ملک کې فساد او د کورنۍ جګړې ته وارې بیا زمینه مساعده شوه چې ته وګوره چې دا خلک موږ سره دومره دښمني لري چې حتی د فوټبال په میدان کې موږ سره قصد کوي چې دغه کپتان دا ټرافي پورته نه کړي دا ونه ګټي نو راځه سلف ګول وکړه په داسې حال کې چې هغه اشتباه وه بهرحال یعنې که تاسې دا وګورئ د دې دغه سیاسي ژوروالی او اغېز تر دې حده پورې رسېدلی دی مخکې استاد د تبارز ملي تبارز خبره وکړه بالکل اولمپیک میډلز باندې پورته راتلل د ملي تبارز یو ډیره غټه نښه ده د یو حسانده او خوځنده ملت نښه ګڼل کېږي په نړیواله کچه باندې خصوصا په اولمپیکس کې په افغانستان کې متاسفانه دومره زبردست ټول چې دا مثالونه ما تاسو ته درکړل چې دغه مثالونه که موږ تاسې راواخلو او د دې اړخه د مسلې ته وګورو نو موږ ګورو چې څومره ډېر اړتیا ده سپورټس ته په افغانستان کې لوبو ته او هغه یوازې کرکټ ته نه ګرچې کرکټ کې موږ کافي پرمختګ کړی دی لیکن لوبو ته د څو اړخونه لومړی خو دا چې د ملت په توګه باندې ملتونه که افیون یې بولې او که انګیزه یې بولې دواړه ورته ویلی شو زه یو کال انګلستان ته لاړم په انګلستان کې دغه ټیوب کې چې تاسې ځئ هلته مفت اخبار ویشل کېږي دومره پنډ اخبار زموږ افغان ځوانان چې کله ټیوب نه راځي خپل اتاق ته بیا د راوړي دې نه دسترخوان په توګه استفاده کوي یو اخبار تقریبا 15 ورځې دسترخوان کار ورکوي نو چونکې هلته زه د خپل مهاجرو دوستانو سره هلته اوسېدم په ورسره باندې ګرځېدم ما سیوینګ کوو نو دوی سره په اتاق کې اوسېدم چې اتاق کراره باندې هلته دا شی ما ولیدم نو ما به دا ټیوب کې د انګریزانو پېښې کولې چې د اخبار ولو نو موږ تاسو خو دا رواج نه لرو داسې سړی بد یې ښکاري چې په موټر کې کتاب لولي یا ورځپاڼه لولي کمربند تړي دا ورځپاڼه ما راواخیسته چې وامړوله تقریبا 2 مخه او دا دومره پنډ اخبار دی په دې کې 2 مخه په ټینس باندې بحث شوی او په دې ورځو کې د ویمبلډن لوبې وې د ویمبلډن یو ټیکټ چې تاسې اخلئ نه پوهېږم 1400 که 1500 پاونډه دی یو ټیکټ او لوبه اکثر اوقات د 15 دقیقو نه تر 180 پورې دوام کوي میکسیمم چې هغه ډېره قوي لوبه وشي 2 ساعته 40 دقیقې نه 3 ساعته وبخښئ او تقریبا 3 ساعته 240 دقیقې ارقام نه کشه غلط شو په هر صورت ورپسې چې زه بیا د انګلیش پریمیر لیګ بحث دی ورپسې چې زه بیا په کرکټ باندې بحث کوي او همداسې مخته ځي ما په دې باندې ډېر فکر وکړو چې ضرورت به څه وي چې په ټرین کې دومره ډېر کاغذ دې مصرف کړی او ټول دې په انټرټینمنټ اخره کې بیا ځې د فلمي نړۍ بحثونه دي او د هالیوډ بحثونه دي دا نور دي ما د انګریزانو پوښتنه وکړئ دا څه شي دي وګوره ټیوب ته چې څوک راخېږي دا ټول هغه خلک دي چې په دکان کې مزدوري کړې ده او یا په دفتر کې اگزیکټیو دی دې ټوله ورځ کار کړی دی د ورځې په جریان کې لوړو ژورو سره مخامخ شوی یو کارمند دی ډیډلاین نه دی میټ کړی فرسټریټډ دی یو بل څوک دی چې نن یې مزدوري ښه نه ده شوې کار یې نه دی کړی یو بل څوک دی په دکان کې تاوان کړی یو بل څوک دی سټاک ایکسچینج کې نن سټاک ایکسچینج کراش شوی دی دا ټول منټلی ډسټرب دي او دا مازدیګر کور ته روان دي دلته راځي که دلته بیا سیاست ولي او دلته ګوري چې ټوني بلیر څه ویلي دي او بوش څه ویلي دي هغه وخت کې اوباما څه ویلي دي 2010 کې ستلم دا ډېر لویه فرسټریشن زیاتېږي دا چې کور ته ځي باید ارامه اعصابو سره لاړ شي نو د دې لپاره موږ دغه اخبار چې لولو موږ د ورځې ټولې چارې هیرې شي تمرکز په دې کوو چې نن ویمبلډن کې لوبه د چا وه دغه شی ما په هند کې تجربه کړه هندي ټولنه انتهایی ډېرو ستونزو سره خصوصا اقتصادي ستونزو سره ګرفتار ده دومره غټ پاپولیشن سره د دومره اقتصاد هلته داسې خلک شته چې بېګا ته چې د کېږي ډوډۍ نه لري خو که تاسې لاړ شئ وړو کې د چایو کراچۍ ده او دومره کې تلویزیون ورته پروت دي
او 10-12 کسان ورته ولاړ دي غږ کوي چې بای چای دی نه او پیاله چای هم دې دپاره څښي چې تلویزیون ته نه پرېږدي. هلته ما دا سوچ وکړ چې دغه سړی که رکشه چلوي که ټکسي چلوي که مزدورکاري کوي مازدیګر یو څه ته ضرورت لري افینو ته ضرورت لري چې هغه وخوري او خوب ونیسي کرخت شي که خوب ونه کړي دغه ولږه دا بغاوت ته مجبوروي دغه ولږه دا د چا په ستوني باندې چاړې ښودو ته مجبوروي دغه ولږه دې ته مجبوروي چې د چا نه په زور یو څه لاسته راوړي خپله ولږه رفع کړي لیکن د انقلاب مخه نیسي او بالکل د کامریډانو د انقلاب مخه نیسي او زمونږ د ټولنې چې انتهایي ډېر فرسټریټډ یو دا اوس که تاسې حرکت وکړئ او د دې ځینې تاسې دې مزنګه پورې ځئ نو موږ او تاسې به 10 وارې ځان ته کنزل کوو 12 وارې به حکومت ته کنزل کوو. دغه فرسټریشن چې دی د ټولنه بې ثباتۍ سره مخامخ کوي. دا علاج یې ښه علاج دی که نه دی دا په زبري باندې ډېر بحث کولی شو لیکن یو علاج دی نو هغه ملت د فرسټریشن د هغوی د مایوسیو د هغوی د بېچارهګیو د ارامولو کنټرولولو او غلي کولو لپاره دا یو ټول کېدی شي. په افغانستان کې دا ابزار نه موږ هېڅ استفاده نه ده کړې. دویم اړخ ته راځم ټولنې بالخصوص ځوان کدرونه دې ته اړتیا لري چې یو څوک وګوري او د رول موډل په توګه وپېژني. یاره زه هم د ده غوندې شم زما زوی دی هغه انټرنیټ ته پرېږدم نو هغه ټوله ورځ سټیفن هاکینګز ګوري. زه فکر کوم دی په خوب کې هم سټیفن هاکینګز ګوري. جلال آباد ته لاړم انګریزي کتابونه پراته وو د ماشومانو لپاره دلته هم شته دی خو هلته تصادف برابر شوم زنګ یو بچی ښه انګریزي کتابونه دي کمې ورته راواخلم. طبعا موږ افغانان بیچاره ولس یو په انګریزي کې ډوډۍ نغښتې ده نو کوشش کوو چې زموږ بچی د انګریزي اول زده کړي خیر دی که ریاضي نه زده. ویلې ته وګوره پلارجان چې سټیفن هاکینګز په اړه کوم کتاب شته که نشته. دا اوس دا نیکمرغه ماشوم دی چې په داسې یو کور کې اوسېږي چې هلته طبعا CNN او BBC لیدل کېږي کومه ورځ به په سټیفن هاکینګز باندې کومه وړه غوندې ډاکومنټري ورته به لیدلي چې دا وګورئ دا پیرالایزډ انسان دومره کمال کولی شي نو زه خو روغ جوړ یم زه هم باید دا کار وکړم زه هم باید په CNN او BBC په ما ډاکومنټري راشي. لیکن په دې ټولنه کې موږ کافي ډېر ماشومان لرو چې هېڅ نه پوهېږي چې زه څه کوم. زه چې کله ما خپله چې زده کړې کولې ما چې ښوونځی ویله او کله چې کالج ته لاړم هغه زمان چې موږ اشرار وو هغه وخت خبره درته کوم د اشرارۍ په زمانه کې ما وخت چا پوښتنه وکړل بچیه هغه بچی نه وم کالج زمانه وه چا رانه پوښتنه وکړه چې ستا کیریر ګولز څه شی دی هغه په کیریر باندې نه پوهېدم په کیریر ګولز څه شی دی نو ما والله که خو زه پوهېږم نو دا د سبق څه شته دی هلته پاکستانیان د تعلیم ته سبق وایي نو ما ورته ویل والله صرف دې دپاره ویم چې دا کورنۍ کې خلک پوه شي چې زه تعلیم یافته یم. دا درته دروغ نه یم دا زما شخصي تجربه ده زه نه پوهېږم زه څوک شم. د حکمتیار رول موډل نه و نجیب خو بېله هغې نه نه ولې چې موږ شهادت او ورځپاڼه لوستله عبدالحد خان مومند مو پېژندنه موږ خبرېدو پرې نه. ټولنه رول موډلز ته ضرورت لري او دغه رول موډلز د دوی د شخصیت د ودې لامل کېږي. ښه بهتره لار به دا وي چې موږ ستورمزلي ولرو هغه زموږ د بچیانو رول موډل شي. موږ فزیسټ ولرو هغه زموږ د بچیانو رول موډل شي. موږ نور عالمان ولرو لیکن دغه ډول شخصیتونه منځته راوړل دا کم از کم یو جنریشن دو جنریشن ته ضرورت لري. په یو جنریشن کې دا زیږیږي او تعلیم یافته کېږي او په بل جنریشن کې د خپل کمال له برکته په ټولنه کې مطرح کېږي او هغې نه موږ کافي فاصله کې قرار لرو. زموږ بچی اوس لارورکی دی دی یو انګېزه یا موټیویشن ته ضرورت لري چې زه څوک شم. تاسو وګورئ څومره ماشومان دي چې د راشد خان پیښې کوي زه راشد خان شم یا نبي شم. زما په کور کې 2-3 ماشومان چې اوس پیدا شوي دي یو یې نبي نومېږي بل یې راشد نومېږي په دې باندې ملانجه زما زوی نوم دې ایښی دی. په ټولنه کې رول موډل شخصیتونو ته ضرورت لرو موږ تر څو د ماشومانو یو لوری پیدا کړي. طبیعي ده چې ټول خو نه راشد خان کېږي او نه به زما زوی سټیفن هاکینګز شي لیکن حد یقین یو لوری ورته معلوم ده زما غوندې نه ده چې په دې نه پوهېږي زه چېرته درس وایم ولې تعلیم کوم ولې زده کړې کوم زه نه پوهېږم باور وکړئ زه په یونیورسټي لیول باندې نه پوهېږم زه دا ولې دا زده کړې کوم صرف دې دپاره مې کولی چې خلکو ته وایم چې ما فاکولته ویل ده. صحیح سپورټس دا کار کولی شي. زما یادېږي روح الله نیکپا دغه بارډر ختم کړ چې دا هزاره دی دې سړي دا بارډر ختم کړ چې دا هزاره دی. زمونږ په ننګرهار کې سلګونه د تکواندو کلبونه خلاص شو. زه ننګرهار ته ډېر ریفرنس ځکه کوم زه هلته چې کله ځم نو ولس سره ډېره ناسته ولاړئ دلته چې خوشحال خلیل سره ناسته ولاړئ نو خوشحال خلیل چارواکی دی او چارواکي چې دي هغه د ولس صحیح څېره تاسو ته نه معلومېږي ولس سره باید کښېنئ چې پوه شئ. صحیح
نو هلته د تکواندو کلبونه زما ماما زوی و ده دا واره ماشومان به روان کړي 4-5 او همدا ویلی چې شابه داسې به یې وهل چې کلب ته به نه تله. ولې هغوی باندې چې ما لږ ریسرچ وکړو فکر مې پرې وکړو زه ټولنپوه نه یم خو مجبورېږي کله کله سړی لږ ژور فکر وکړي. هغه رور الله نیکپا ته دلته اپارتمان ورکړه چا ورته موټر ورکړه ده ویل کېدی شي که د 4 ماشومانو کې یو رور الله نیکپا شي غریبي مې ویل کېږي غریبي مې رفع کېږي. هغه نوي نسل ته د یو انګېزې لامل په توګه هم ورته کتی شو. درېیمه مسله او اساسي مسله چې اوس اصلي خبره څه ده د نیشن بلډینګ بحث دی ملت جوړونې بحث. سپورټس په ټوله نړۍ کې اوس د نیشن بلډینګ یو بهترین ابزار ګرځېدلی دی. ښه یوازینی ټول شاید ونه اوسېږي نور هم دی د دې نه بهتره شته لیکن دا کم مصرفه او اسانه دی په هغه اندازه چې میډیا دغه سپورټ رومانټیسایز کړی دی او څومره یې هیجان انګیزه کړی دی او دې کې هیجان ورګډ کړی دی نو دا یو څو زر اغېز درلودونکي ابزار په توګه موږ د دې نه کار اخیستی شو. مخکې ما د افریقې مثال ورکړه هغه د اپارټایډ په اړه مې ویلې اوس راځم بېرته ملت جوړونې ډول په توګه باندې ورته ګورو. ملت جوړونې ډول دا چې کله افریقایي ټیمونه بېرته نړیوال ساوت افریقن ټیمز چې بېرته نړیوال میدانونو ته راکوزېدل او دوی ته اجازه ورکول کېده چې تاسې بېرته راشئ شرط یې په دا ایښی چې توریانو ته به زمینه مساعده وي. کور دننه قانون سازي وشوله چې په هر ملي ټیم کې به حد اقل 3 تورپوستي یا پیپل اف کلر وي. د کرکټ ټیم د تورپوستي نه پیدا کېدل ولې چې کرکټ د اشرافو لوبه وه غریبو خلکو نه شوه کولی نو بنا لوبغاړي نه پیدا کېدل دوی ته کم بیک نه شو کولی. ډېر ایوریج او سب لیول لوبغاړي په ټیم کې ورواچول چې اوس دا کوټه پوره شي کوټه سیستم معرفي شو 3 لوبغاړي ورواچو زما یادېږي چې هغه وخت کې داسې لوبغاړي وو چې شاید کلب لیول کرکټ نه شو کولی دی ملي ټیم ته واچول. ما ریسرچ 1.5 کال مخکې ولوسته چې په مکتبونو کې دا جبري شو چې که ماشومان غواړي چې د سکول یا د کالج په ټیم کې واوسېږي نو پلیئرز اف کلر سره به دوی لوبه کوي. په اوله کې به په مکتبونو کې ټیمونه نه جوړېدل په لومړي سر کې ټیمونه نه جوړېدل به چې کله ټیمونه جوړېدل شروع شو ښځه بلا ورپسې په مسابقه کې سره لوبه کوم خو په پریکټس سیشن کې به یو ځای پریکټس نه کوو دا ماشومان واړه نن په افریقا کې که تاسې وګورئ د هغوی کرکټ ټیم توریان ډومینیټ کوي نو توریان چې هلته میجارټي د اکثریت دي تورپوستي ډېر ریسسټ الفاظ کار نه کومه دا توریان وایم د موږ داسې لږ سنتي کوو که نه دا تورپوستي چې دي اوس دوی هلته اکثریت کې دي خو ځان یې د مینسټریم نه د باندې لیده. اوس چې ګورو چې د فوټبال په ټیم کې 11 کې 8 لوبغاړي تورپوستي دي په کرکټ کې هغه ټاپ لوبغاړي تورپوستي دي هغوی د ملت برخه ځان ګڼل شروع کړل د ملت برخه ګڼل ځان شروع کړل. یا کله چې تاسې وګورئ ما دوستان لیدلی دي په افغانستان کې تاجک یا هزاره هغوی په کرکټ نه پوهېږي خو راشد خان پېژني. ملت جوړونه اوږده پروسه ده دغه سوشل انټیګریشن غټه سخته پروسه ده. په ترکیه کې تاسو ته معلومه ده چې کردانو ته څومره مراعات ورکړي اوس هم هغه ځان بیچاره فکر کوي دا به اسانه نه وي لیکن پیل نقطه خو ضرور ده او د پیل لپاره موږ تاسې د وصل نقطې ته ضرورت لرو. هغه څه چې موږ یو بل پورې تړي. زموږ یو دوست دی په لندن کې اوسېږي سخت طالب پلوه دی انتهایی طالب پلوه دی خو د افغانستان لندن کې اوسېږي او کله چې دی د افغانستان ملي لوبډله په ورلډ کپ کې لوبېده نو د افغانستان درې رنګه بیرغ به یې په اوږه اچولی و او دا به په ګراونډ کې به چغې وهلې نو دې هلک ته ما په مسنجر کې ولیکل چې هلکه په من دپاره سپین بیرغ د لایلا سره غواړي او خپله دې درې رنګه په اوږه اچولی منافقت نور څه شته وایي ده راته ویلې چې استاده نو ته څه وایې چې زه اوس هلته دې سره لاړ شم نو ما لکه باور پرې لرې خو لاړ شه ویل ته دا سخت بحثونه مه کوه بیا پرې خبرې کوو. یعنې کرکټ زموږ د هره ډلې سره هم د وصل نقطه ده کرکټ د وصل نقطه ده. نو ملت جوړونه اوږده پروسه او غټه پروسه ده نیشنل پالیسي لیول هغه برنامو ته ضرورت لري چې موږ ورته آمادګي ولرو خو د وصل نقطه زموږ سپورټس کېدی شي. که تاسو وګورئ کله چې فوټبال کې موږ یو زمان لنډه بوده مخکې لږ مخکې خو هغه ساوت ایشین کپ مو وګټه نو په هغه ټیم کې موږ بارګزیم درلودل پښتانه تاجک موږ درلودل کپتان مو امیري د تاجک و لیکن په میدان کې یو ځای جنګېدل او په هغه شپه باندې چې هند د ماتې ورکړله زما یادېږي په وزیر اکبر خان کې به زیبا وطن او پیروزي از آنماس په یو ټیم کې غږېدل د یو موټر نه به دا اورېده دا د بل نه اورېده د هغه د پیل نقطه ده. نو ملت جوړونه کې غټ رول درلودلی شي
د امنیت په برخه کې بل اغیز چې ما لیدلی دی. ما 4-5 والیانو سره چلته جګړه سخته ګرمه ده. تصادف یعنې کوم انټرنیشنل بحث نه پوښتنه کوله چې د کرکټ په وخت کې څه حالت وي. دا سوال راته هغه وخت پیدا شو چې یو د والیانو نه راته ویلې چې یاره کومه ورځ چې کرکټ یې زموږ غوږونه ارامه وي. جګړه بیخي صفر ته تقرب کوي د طالب او د حکومت ترمنځ، خصوصا په دې سمت کې، په وردګو کې، په لوګر کې چېرته چې کرکټ ډېر دی، په پکتیا کې، په دې مناطقو کې طالب هم کرکټ ګوري او تعقیبوي. چا رادیو راخیستی، څوک تلویزیون ته ناست، څوک فیسبوک باندې تعقیبوي. اردو هم په دې کې مصروفه ده. د دې جګړې کچه هم راټیټي. دا دوامداره او پایداره حل لاره ده نه، خو یوه نښه او یو نښانه ده چې دا هغه ادرس دی چې دې نه موږ استفاده کولی شو. دغه وختونو کې اډه ځوایي کوو بېرته بیا خو هغه خو زموږ اصلاح ته خو کافي زیات وخت کار پاتې دی، هغه ډېره اوږده پروسه ده. مطلب داسې کوو هوایي ډزې کوو. دا برخه اوس ستونزه چېرته ده؟ ستونزه دا ده یو خو دا چې کرکټ غالبا د نورو لوبو په پرتله لږه اسانه لوبه ده. زه خپله عملي کرکټر پاتې شوی یم، متاسفانه هغه وخت کې موږ اشرارو، نو داسې کومه انګېزه مو نه درلوده چې موږ د ملي ټیم ته ځو. پاکستان کې چا پرېښودونه، پلار مې ډېر ملتپال سړی و، پاکستاني شناختي کارت یې نه اخیسته له بده مرغه، مهاجر و، سوچه مهاجر و. نو کیسه پاتې وه. نو ما فزیکلي دا لوبه کړې ده. فوټبال مې ډېر کم کړی دی، خو زه ګورم چې دا نورې لوبې په اغلب ګمان ډېر سخت بدن ته او ډېر سخت فزیک ته او فزیکل فټنس ته ضرورت لري. په هغو برخو کې پرمختګ لږ ګران دی، لکه فوټبال شو یا مثلا د اولمپیکي لوبې شوې. کرکټ کې موږ پرمختګ لږ زر وکړو. د کرکټ یو دلیل شاید بل هم دا وي چې کم مصرف هم دی، په توپ باندې ټیپ تاو کوئ، په 100 روپۍ بیټ واخلئ، 11 کسان پرې لوبه کولی شي، 10 افغانۍ چې واچوئ کار کېږي. موږ په نورو برخو باندې هېڅ سرمایه ګزاري نه ده کړې. که دغه کمې ګټې چې ما مخکې بیان کړې دا ټولې موږ د سپورټس پر مټ باندې ترلاسه کولی شو. ما حکومت مشرانو سره خبرې کړې دي، سپورټس باید زموږ او ستاسې په مجموع کې، لیکن کرکټ بالخصوص د نیشنل سیکیورټي پرایورټیانو په جم کې اوسېږي. ټاپ نه غواړم، نه وایم چې په سر کې دې اوسېږي، کېدی نه شي، لیکن په هغه لیست کې باید وي، دې ته دغه اهمیت موږ قایل شو. بیګا وکیلي صاحب تا سره چې خبرې کولې، چا سره خبرې کولې؟ ملګری ما ته څوک واک راکړي، زه د کرکټ ټیم کیمپس نه په دوبۍ کې لګوم، نه په دلی کې لګوم، په بامیانو کې لګوم، په څو دلیلو باندې. یو دلیل دا چې امنیت دی. دویم دلیل دا دی چې دا موږ ته په انټرنیشنل سټیج باندې ښه لیوریج راکوي، ښه شناخت راکوي. د بودا د پښو لاندې که نبي عکس واخلي او په خپل انسټاګرام یې واچي، ټوله نړۍ ته د افغانستان یو بله څېره وړاندې کېږي، بند امیر خلکو ته معرفي کوو. درېیمه دلیل دا دی چې الټیټیوډ یا جګوالی دغه منطقې د دوی فزیکل فټنس کې ډېر ښه رول لوبولی شي. ته چې د دلي په هغه ککړه هوا کې چې خولۍ در باندې روانې ته اکسرسایز کوې، هغه به خوند کوي. که د بامیانو په دې درو کې ته سهار جاګینګ کوې، دا به ښه ګټه کوي. لیکن د هغې نه مهمه دا ده چې موږ د دایکنډي، بامیان، غزني دا اټراکټ کوو دې شي ته، او دا لوبه موږ ملي کولو خوا ته وړلی شو. زه په مزار کې کیمپ لګوم چې مازدیګر کې لوبغاړي د حضرت علي کرم الله وجهه زیارت سره عکس واخلي او دا خپورږي، او دا د مشرقي خلکو کې یو جذبه او شوق پیدا کړي چې زه لاړ شم په نوروز کې د مزار چکر وهم. ما سره شوق پیدا کېږي چې زه بند امیر کتو ته لاړ شم. بېرته دا د وصل نقطه دا جوړېږي. وخت مې پوره دی، زه پوهیم خلاصوم. موږ دې ته د دغه اهمیتونو له مخې نه دي کتلي. تر ټولو غټ اهمیت پیسه ده. دغه اوس په ټي10 لیګ کې زموږ لوبغاړي لوبېدل هغه 3rd کلاس لیګ دی. هیڅ مفهوم نه لري په کرکټ کې. هر یو 50,000 $40,000 راوړل. دې باندې ټیکس اوسه پورې سیستم نه لرو چې ټیکس دې لوبغاړو نه واخلو، خو که ټیکس دې نه وام نه خلو 40,000 زموږ ټول لوبغاړو په دې هغه کې پر چرخې نه دې خوا دلته یو شهرک دی د سلیم کاروان په نوم 2 منزله کورونه جوړ کړي، دا نه خرڅېدل. کله چې دا جوړ کړل دا چا نه اخیستل، فاصله یې ډېره لرې وه. دې کې نیم نه زیات زموږ کرکټ لوبغاړو اخیستي دي. نو هغه د سرمایه ګزار چې سرمایه غرقه وه هغه بیرته ریکوري وشوه او د باندې نه پیسې زموږ اقتصاد ته راننوتلې. خو عین وخت کې تاسو وګورئ چې زموږ 20 کسان چې هېڅ کاره دي، بل هېڅ کار نشي کولی، او زی په یوه هفته کې $50,000 راوړي. زموږ یو لوبغاړی عزت دولتزی دا اوس د جرمني په ملي ټیم کې لوبېږي. یو بل لوبغاړی لرو چې هغه په عمان ټیم ته کوالیفای شوی دی، هلته نه برابر سیره کېږي. دا هغه کلچرل ډیپلوماسي برخه، اقتصاد برخه مې ورته ویلې، امنیت برخه مې ورته ویلې. ضرورت دا دی، ډېره بخښنه غواړم او ستاسې فلسفي بحثونه خوندور زما داسې هوایي خبرې دي. ضرورت دا دی چې حکومت دغه اهمیت وپېژني او ایز ا نیشنل سیکیورټي پرایورټي په توګه باندې
دې ته وګوري او دې ته موږ برنامه‌ریزي وکړو. له بده مرغه زموږ حکومت څه کوي؟ نور خو به پرېږدو، صرف کرکټ خبره به درته وکړم. په کرکټ کې په تېرو 5 کلونو کې 6 چیرمنان بدل شوي دي. دا زموږ هغه بزنس کنټینیوټي پلان دی. د څه شي دپاره؟ هغه افیونو دپاره چې ټول ملت یې مهار کړی دی او د ارګ نه دا پوښتنه نه کوي چې په 18 کاندیدانو او په میلیونونو ډالرو تاسې مصرف کړل، ټوله مو 2 میلیونه راوړې. دغه پوښتنې نه د ملت خلاصېږي. که چېرته مازدیګر کې راشد خان 5 کسان اوټ کړي، ټوله خبره حل کېږي. کله چې موږ پاکستان نه لوبه بایلله په ورلډ کپ کې، نو رښتیا درته وایم ما وژړل. زما ارمان دی چې ورلډ کپ کې موږ پاکستان به مات کړی مو. 100 کسانو ما ته میسج کړی د هغه چا په توګه باندې فکر کوي زه په کرکټ پوهېږم او په ژړا راته ویلي چې استاده موږ د دې حکومت نه کرکټ نه غواړو، ډوډۍ نه غواړو، ډوډۍ دې نه راکوي، سم کرکټ خو دې راکړي. نو دغه زما شخصي تجربې وي، تاسې به شریکې کړې او لږه ما ته ګوډه مطالعه وه. اهمیت کې هیڅ شک نشته دی. نورو ډېرو برخو کې باید کار وکړو، خو هغه برخو په منځ کې دغه شی ایز ا کټلیسټ او هغه پروسې د تسریع کوونکي په توګه باندې د دې نه ډېره ښه استفاده کېږي. تر اوسه پورې موږ نه ده کړې او هیله مو دا ده چې په آینده کې ورته پام شي او سم خلک دې ادارې ته راولي، ادارو ته راولي. یو شی بل ډېر ضرور دی چې ټول تمرکز په کرکټ باندې دی. کرکټ اولمپیک گیم نه دی، دا موږ ته هغه پولیټیکل مایلیج یا هغه سیاسي قد په نړیواله کچه باندې نه راکوي لکه څومره دی چې تیکواندو راکوي، باکسینګ یې راکوي، وغیر ځانه لوبې هم دي، وسان هم دي، افغانان ورته جوړ هم دي فزیکلي. چې په مجموع کې لوبو ته موږ ایز ا پرایورټي وګورو او د ملت په توګه او د حکومت په توګه او د سټیټ په توګه د دې هغه اهمیت نه ګټه پورته کړو. ډېره مننه.